په ختیځون کې د برېښنا شرکت رئیس امید سبا چې نن شنبه د دروانټې برېښنا کوټ بیلابیلو برخو څخه کتنه کوله ویل ډیر ژر به د دروانټې د برېښنا کوټ د ترمیم چاري پیل شي چې په وینای په بشپړېدو سره به 2 میگا واټه برېښنا زیاته شي. نوموړی وایي یادې چاري د 40 میلیونه ډالرو په ارزښت ترسره کیږي چې لمخې به د یاد برېښنا کوټ دوه توربینونو له سره ورغول شي. سبا زیاتوي د دروانټې برېښنا کوټ چې دا مهال څه د پاسه 9 میگا واټه برېښنا تولیدوي د یادو چارو په ترسره کېدو سره به دغه کچه 12 میگا واټه ته لوړ شي. نوموړي دغه راز ویل په پام کې ده چې د کونړ په سره تاق او شاګۍ سیمو کې به 1500 میگا واټه په ظرفیت دوه د برېښنا بندونه جوړ شي. په ختیځ زون کې د برېښنا شرکت رئیس امید سبا په خبره د روداتو ولسوالۍ په حصار شاهي سیمه کې به په نږدې راتلونکي کې د 60 میلیونه ډالرو په لګښت د 40 میگا واټه په ظرفیت د لمریزې برېښنا د برابرولو چارې پیل شي. سبا دغه راز ویل په کامی ولسوالۍ کې هم د 45 میگا واټه په ظرفیت د برېښنا د بند جوړېدو پلان شته چې په راتلونکي کې به یې چارې پیل شي. نوموړی وایي یوه میاشت وروسته به د نورستان په پارون کې د 200 کیلو واټه په ظرفیت د برېښنا بند ګټې اخیستنې ته وسپارل شي.